بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کتن کو ملن تاس بخیر خیریت سرے موجود ما پا فیض القرآن مدرسہ کما چھ پا لمبی زلوان دے پا شولگرہ پلڑے رے خٹ کرونا کی جوڑی گی دا پلڑے رے علاقہ چھ دا دی سر تڑلی شپگو اتک لدا سی دی چھ اگڑیر نزدی دی اوغٹ عبادی دا خودل تا چرتدا سی مدرسہ نوا نو زیاتره خلک دغه چندې کړې دي او تاسو ته کوم آبادی زخیم دا به تاسو ووینئ د هم په چندو باندې تاسو په مدد سره چې نه جوړ کړی شوی دی اوس پکې دې ټیم کې چې پلستر هم روانې دي او دا فرش هم کول غواړي درې کمرې دي موږ سره دلته دا کس موجود دي دوی سره خبرې درې کوم شي را دي کس څه ضرورت دی که تاسو سره سره مدد کولی شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دې کې خو ځا پرشنه پاتې دي ضرور خبره ده لکه واړه دي زنانه دي او خورې خیږي دي دا ځمکه کچرا او ورنم جوړو چې چا څه پکې کېږي نو موږ به له دواګانې ورته کړو. موږ دې وخت ډېر کمزوري یو او دا ټوله چېر دا په دغه مانو چلېده په چندو څوک لس او څوک شل او څوک زر او څوک لاکه وس وس خبره دې وخت پورې ورسېده. نو بس موږ تاسو ته هم وایو چې ستاسو څه مهرباني وي او څومره قرباني مو راسره وکړه الله به له ډېر ارجا درکړي. دا نه موږ سره کول دي او نه بل سره دا ځان سره کول دي او الله سره کول دي. سید جی کتونکو تاسو دې خبرې واورېدې تاسو ته خیمه د کمرې د بهر نه هم او داسې هم تاسو کتی شي دا کمرې چې دي نو دا کمرې دي په دې کې واقعي ضرورت دی د فرش ضرورت دی چې کوم دا فرش چې څنګه چې دلته ماشومان جنکۍ چې دي نو هغه سبق وي او راځي په لومبي ځل باندې داسې یو خص بهترین سټیپ دی ځکه چې سکولونه هر یو کس جوړوي حکومت هم جوړوي خو مدرسو اړخ ته چا توجه نه وي او مدرسې آبادول غواړي نو زموږ معاشره چې لګ بیا به د علي شاه 007 او دا دګن بلا ښځې چې هغه به نه پیدا کېږي سمې زنانه پیدا کېږي کوم چې زموږ دا هر مسلمان یو سوچ دی یو فکر دی چې یاره زمونږ زنانه دی هغه به حیا وي. نو دغه هند به حیا زنانو دپاره چې دي نو داسې ښکلې مدرسې جوړول په کار دي او داسې کسان اپریشیټ کول په کار دي داسې دوی په ملاټه پول په کار دي دوی سره مدد کول په کار دي ځکه چې دوی رامخکې شي نو الله به زمونږ معاشره چې دی نو هغه حقیقي ستاسو د مدد په تمه دا مدرسه ده فیض القرآن که تاسو رابطه ساتل غواړي نو دا نمبر چې کوم تاسو ښکاري په دغه نمبر باندې تاسو رابطه وساتئ زه به تاسو دلته په خپله راولم هم دې کې چې ستاسو څه وس وي د خپل وس مطابق لازمن پکې خپل چندو کې او ثواب دارین حاصل کړي.